د رسنیزه ژبه درنو مینوالو سلامونه او ښې چارې. نن درته په راوړل او راوستل خبرې کوم چې دا هم د ژباړې د اغیز له امله په پښتو کې ناسم کارول کیږي. دلته ما څو جملې درته راوړې دي. اوبه مې راوړې، اوبه مې راوستې. اوبه مې راوړې مطلب دا ده چې په جام کې یا په یو لوښي کې ما اوبه راوړې. اوبه مې راوستې دا معنی چې زه کښه یم یا بزګر یم، لاړم ون یا بند ته، لښتی مې راوتاړه، تر پټیو مې اوبه راورسولې. یا بله جمله ده لیلا مې راوړه، لیلا مې راوسته. لیلا مې راوړه مطلب دا چې لیلا په خپله تلی نه سوه، او لیلا مې راوسته یعنی چې لیلا تلی سوه خو زه ورسره وم، راسره راغله. راوړل مطلب دا ورکوي چې مفعول هیڅ حرکت نه لري، خو راوستل مطلب دا چې مفعول هم حرکت لري اما وسیله فاعل دی. نو داسې وړل او بیول هم همدغسې معنا ورکوي. اوس که وایي چې هغه اوبه وړي، هغه اوبه بیایي، نو اوبه وړي مطلب دا چې په څه شي کې وړي، یوه وسیله کې. اوبه بیایي معنا چې لښتی برابروي، همدغسې اوبه د خپلو پټو لور ته روانوي یا یې بیایي. ګاډی مې مستري ته وروست، ګاډی مې مستري ته وروړ، هم همدغه مثال شو چې په یوه کې وروړ کې مطلب دا چې ګاډی مې هیڅ حرکت نسي کولی، په بل موټر کې مې واچاوه ور مې وړ. او ګاډی مې مستري ته وروست مطلب چې خراب دی خو حرکت کولی سي، تر هغه مې ورساوه. نو دغسې بیلګې په وړلو، راوستلو یا راوړلو او راوستلو کې یا وړلو او بیولو کې سمې لیکلی سئ. ښه وخت ولرئ.